گرانو محترمو روزارو تماشاچیانو تاسې به دې کیسټ ته ډېر په احترام غوږ کېدئ چې دا د شهید منشي سارګل کیسه ده او زه په دردېدلي حواس ستاسې حضور ته وړاندې کوم که څوک د دې کیسټ خواهشمند دي د فردوس سینما شاته جناب پارک ته مخامخ د عوض خان شاعر دکان اوم لمبر دکان کې د خاننامه سره ملاویږي. خبره شو د خلکو یې را
دي او یقینا لرم که څوک یې ورله پرېږدي حقیقت کیسه لیکمه درته ټوله او د ګلخده چېرته تللې وه اوبوله دې ماشوم سره یې وکړو دا اسکیم او نور څه نه وو له ورې کافي نه مورجه ده چې واپس را رسېدله او د ماشوم د خولې نه وینه څڅېدله غرض دا دی چې په حق ورسېدو او مور پلار یې ورپسې وژړېده هسې وایي چې ماشوم کپن دپن شو او ګل ته ښځې ویلې ورور درته دښمن شو دو زامن یې وسپارله مقبرې ته او که دې خوښه وي نو کروړو مېرې ته رحم نشته د خاونده ستا په ورور کې او بله شپه ورسره نه کوم په کور کې د میراث دپاره تا وژنې سباله او خوښه ستا زما خبر کې د آله د ناکامه نه ګل واغېستله کړه او یې وشه ځان یې ځکه کې په ډډه په میړه کې شو داخل په میراثي او عقوبات به تپوس وکړي د پټي په میړه کې د ګل وشل شل کلونه او درته وایم زاړه زاړه حالونه نور زامن وله رب ورکړلو څلورو او خپل وطن ته به راځي پټن ټکور په شلم کال باندې راغه د مېرېنا او لکه مړی چې واپس شي هدیرېنا د خپل ورور نه یې تپوس وکړو د پټي او یار ماما د ګله باز کوي چټي چې په دغه تمه بیا رانشي ماله او په پټي کې څه نه در کومه تاله په ورورۍ کې د خدای څوک نه کې غریب او خپل خپلوان یې خواته نه پرېږدي قریب
برکته وکړي د پتیلا او که خبر نه راتم د میراچینا په جرګه جرګه کې تیر شول دو کلونه یار محمد کول د ګل سره چلونه په ګربزې پټه خس کې یو اسخانه او معلومیږي لانجه دلته شوله ګرانه چې ګربز په دې پټې شروع کړه مینا زما د حق نه کینا نیمه ځمکه مې د ورور نیمه زما ده او ته چې خاطې پې کوي دا ناروا ده اکرم دغه خاطه وکړه په زوره کوله نشو نورو دغه وخت کې را پیدا وله انجي شو او هغه زوړ خیرت لري کماندي شو بل طرف ته و حاجی عبدالرحیم او یار محمد ته به کوو پوره تاوینه لزمت په شان مرګي ورسره ډېر و دا سلطان چاچا میرو هغه کېږي چې الله تشي منظورو او دغه خلکو پکې ډېر وکړو مذکور مدیانې د جرګو نه واغستو اکا او دغه کار به عقوبت شي خطرناکو چې پیشه په حاجي عبدالرسول او مدیان ولې موږ ته دې قبولو مستره خوا یې وینا کړه مقرره هر سړی ګوري د ګټې رو ګودره حاجي ویلې چې نشته مدیانو او مخامخ چې راته وکړي خپل بیان اسی نوم د یار محمد واک پردی دی او ګل خو نشته دی چې منډه کې ژوندی دی فیصله یې داسې وکړله په ځمکه او د دې کانه لانجه جوړه شوله ځکه دوی سي د یار محمد یوه د ګل شوه
خټه د ار خپل شوه حاجي ویلي چې ختمه مشرانه شوه او پیښه په دا یو طرف ته ښځینه شوه دا خبره چې راووتله ورانه او دغه نرخ د ممن شوی د پخوانه دا خبره اجي وکړله غلطه او اوس به نور خلک شرمېږي تر قیامته فیصلې ته محمد کلک دی غاړه غارېدلي دي یو بل تورونه دواړه دوباره جرګه شروع کړه ستا بیقو او ګل ویل غاړه ورته نږدمه مطلقه رالېږلی په سلام میرزاده ده دوباره که واک ورکومه کار قده ده شیطانانو ورته وښودو سبقو او خدای د خیر کې ښه بلاړو سابق چې د دوو په مابین کې شرارت کا مختورن دي خدای د رضي د قیامت کا یار محمد ترخته ډېر ښه سړیتوب دی او نور څه نه دي د پټي په سر دې روب دی پروا مه کوه جنبه دې ده مضبوطه او د هغو خلکو دا وده بې ثبوته دا خو ستا ځمکه ده څنګه درنه غواړي او سړی مړ که منګه ټول درته ولاړي مردکی ولګوو د کناچینه او بیا به الک قلاریږي د پټینه نن موقع د خلق نښتې په لولورو او بل خو سترګو باندې نه ویني شمکور دی خزینې نه به دې خلک در په در شي او چې سلطان چاچا دې سیري مقرر شي هرشي وایي نور محمد ګل محمد دغه دواړه د زامن د یار محمد درېمور ته توکل دی مسې دی او چې د پښو د ډډې جل لکه اوسې دی خپل پردي را ټول کړي وو صلاته او په غرمه کې ورغله قلاته په دیوال باندې ورټوکه لکه شورو
پودو او ویلې ډېر راته چولې د مودو د ګل ښځه وه د اصل نه کلاله او په دې وجه څوک ورته نه شو قلاله د ګل ښځه وه د اصل نه کلاله که دا کور څوک ورته نه شو قلاله دغه وخت کې کور کې و دوه ماشومان او رپېده به لکه پاڼه د خزان یا به 9 کاله عمر و یا لس او دا ګلونه ظالمانو کړه بس نوم د دغه ماشوم فضل منه او لکه ګل چې شي ګلونه د ریحان دغه وخت کې د سکول نه و راغلي وه د الله په کار کې څه شي کېدله نه خبره خواره خپل کور کې ګیر شو او قاتلان د دې ماشوم را چاپېر شو یو خوا بل خوا دا ماشوم د دوی نزغلي وه او ظالمان یې په ټوپکو باندې ولي وه داسې کار کو نه یهود نه نسواره کړي او په ورورۍ کې خلک ډېره ګزاره کړي دا ماشوم غریب د مرګ د هیرې جاړي ښځینې خلک د ګوډونو ته ولاړي په خوله وایي چې بېشکه مسلمان یم او امتي د محمد آخر زمان یم سم باران د مردکو پې ورېدو او غلطات چې دا ماشوم ولګېدو بل ماشوم د بد داسې وېرېدلی او چې د وړو پټي کې ناستو غریب غلی دا ماشوم د خدای په امن وساتي یو د پلار سره شهید شو جنتي د ماشوم په مرګ شو ډېر خلک ستومانه او د لښکر کیسه
ورته شروع کوي وسخانه جړه وشه په دې ظلم خبر شو او خزینې ته د ظالم پسې لښکر شو د ماشوم په مرګ خپل خپلوان جړېږي او خزینې ته به سبا لښکر جوړېږي قاتلانو قوضه کړي د قلا ورته کړي د مخکې نسله ویلې دغه مړي نو ورکوو چاله او فکر واخیستم دغسې نارواله خپل کسان مې دي وژلي خپل مې کور دی او کار مې خپل ده که مې کړی ظلم زور دی ګلانو راځي ورغړی و په ځان ځان او ورسره و نور څو تنانو مشران دې قاتل ته ویل وزه په حیا کې او قام راغله ځان بس پټ لکه ګاکي ګلانو راځي چې وکړو دا بیان او د قلا نه لاړه دغه قاتلان په جلا چې زنانه قرآن په سر او مشران د کمیټې کړه خبرو دغه وخت کې دوی موجودو قندارو کې او راښکاره شولو لالونه په یو کې یقین نه لرم چې دروغ به لاړ شي بېرته دغه خلکو کې پوره رشوت خواره شته او د خوارانو غوښې خوري سړي خواره شته ګل محمد ملک د سپینو پکاره او بیا هغه خبرې نه کولې ساره دلته وویلې کلمه وسوپه ده او یو تپوس د دې ظالم نه دی پکار که مرګري وسه ټوله خزینه شي